په یو کلی کې او په یو علاقه کې چې د الله د دین خدمت کیږي، د الله د قرآن خدمت کیږي، او یو ځای کې ګڼ شمېر ماشومان قرآن زده کوي، حافظان جوړیږي او د قرآن تلاوت کیږي، تاسو څه وایئ چې الله به په دې نه خوشحاله؟ یو ځای کې ډمتوب کیږي الله خپي، یو ځای کې ګډا کیږي، سرنا کیږي، ډولکی والی کیږي، دا الله خپه کوي، دا الله قهر له دعوت ورکوي. او چې یو ځای کې د قرآن تلاوت کیږي، یو ځای کې د الله د دین خدمت کیږي، دا د الله رحم له دعوت ورکوي، دا ټول کلی به برکتی وي، ټول علاقه به برکتی وي، او ډېرو ماشومانو ته ډېرو هلکانو ته به الله قرآن یاد شي، حافظان او ناظر اخوانان به جوړ شي. دمتوب، بربند ګډېدل او سر سر ترکول، او جنکی هلکان په قرآن و ایمانه دي، پیغمبر و ایمانه دي، ته څنګه مسلمان یې؟ نو بعضی خلک وي داسې د دین دشمنان، دا مونږ ته حلال حرام چا خولی دي؟ دمارونو د مولیارو دا کار دی، خلکو تاسې په دول او پالتو کار ښکاري، داسې پالتو غوندې شی دی. دا مولیان صاحبان هسې دا دی وته داسې د معاشرې جز وی چې دا بېکاره غوندې جز دی، هېڅ شی نه دی، حالانکه د ټولو نه ګران کار او د ټولو نه بهترین کار د مولیانو د حافظانو دی. نن چې دا څومره معاشره کې خلک مسلمانان دي، قسم په خدای د علماو د مدرسو برکت دی. دا عقیده به درته څوک ښایي، دا عمل به درته څوک ښایي، مون درته څوک ښایي، روژه درته څوک ښایي، حج درته څوک ښایي، حلال و حرام درته څوک ښایي. علما که په دې میدان کې نه وي، قسم په خدای چې نن به د خلک ټول بربنډو ورشه، وګورئ څومره لوی سازش د پردې او د دین خلاف روان دی. څوک یې مقابله کوي؟ عالمان مقابله کوي، خلکو کې بیداری عالمان پیدا کوي. کله کله هم دقه سوچته چې بالکل پرتوګونه لرې کې او په نیکرو کې دې ښځې ګرځي، او پتلون کې دې ګرځي، او کمیس په ځای باندې دې بنې نه چای، او لوپټې ته پکې څه ضرورت دی، او بورقې ته پکې څه ضرورت دی، پردې ته ساجت دی. نن دا یو سوچ په خلکو کې چول کې، پردې ته ساجت دی، ته مسلمان یې که ته کافر یې. نن په سوشل میډیا هم په دې ډیبیټ او بحثونه کېږي، جدا خدای خو چې پردې تاجت نشتا، هلته عالم راغوختی او سوشل میډیا کې او کس راغوختی، ته په دې سوي زه افسوس کوم په دغه میډیا والا، او زه افسوس کوم په دغه خلکو چې د الله د قرآن خبره متنازع کوي. ضرورت سری په دې بحثونو ته، نن به سبا به بل راوالی وای به چې دا پلان کې خو چې دا مونځ خو پکې نشته، دې متعلق تمہارا کیا خیال ہے؟ بل اوس بوئی چې دا پلان کې خو زکات نه مانی، یہ تو زکات سے انکار کرتا ہے، اس کے متعلق تمہارا کیا خیال ہے؟ بیا بوئی کہ دا پلان کے خو حج نہ مانی، دی متعلق تا سا خیال دے، وہ سمون نہیں دل یو لو یا انکر پرسن اغوی دے قربانے تا پا کسی ضرورت دے، دا پیسے غریب والا والے نور کرے، تب پوئی گی کہ پیغمبر پوئی گی؟ تبا خو بدا سوالون ہم کہے، بیا به جمعات تری سے ضرورت چھو دا پیسے دو نپا، یو کروڑ پا جمعات لگے کور منس کھو دا پیسے غریب ولا ولی نور کے، بلال بوئے حج سے لزے دا پیسے غریب ولا ورکا، عمری سے لزے دا پیسے غریب ولا ورکا، دا نوے کہ دا زوی پا وعدہ دا بلس لکا روپے لگے دا پیسے غریب ولا ولی نور کے، دا نوے کہ دا لور پا وعدہ پا جہیز بانے شل لکا روپے لگے دا پیسے غریب ولا ولی نور کے، دا نوے چی تخو دا شلو دا رکور کی مسیدے شے نو دان لپا یو کروڑ بنگلہ جوڑے دا ولی جوڑے دا پیسے غریب ولا ولی نور کے، دا نوے چی تخو دا دریو لکو موٹر کیم گردے دے شے دا دا یو کروڑ لپو گاڑی کے چی گردے دا ولی گردے دا پیسے غریب ولا ورکوا، دا غریب غم دے نو دے فام سوچ ولا ہوکا، دا نوے چی تشل کارخانے جوڑے ولی جوڑے دا غریب ولا ورکا کرو، دا جیدادونه چلے او په اسلام آباد کې بنگلے ځان له اخلي، دا غریب ولا ولې نه ورکه؟ دین پسې د دین دشمنان ان خطی دي، رښتیا وایه د دې دفاع به څوک کوي؟ په دې زمانه کې مسلمان مسلمان ته به دا چل څوک خی؟ علما به خی، من علما لګیا دي میدان کې، هلته لګیا دي پر دې ته څه ضرورت دی؟ هلکه دا اوس څه خبره ده؟ مسلمان ملک کې دا تپوس کول
اللہ قرآن شریف کی پیغمبر مبارک تا فرمائی یا ایوہ النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن بلو بی بیانو تو لونو تو مسلمانانو خدو تو آیا چی پزان پڑونی و برقی رخ کتگا بس دا پیغمبر وینا دا دی باندی دا ڈیبیٹ او پا دی باندی دا بحثونو او پا دی دا سوشل میڈیا دا انکرانو ناستا نور دین لتاوانو ورکی نن دا خبر دا دا چی دا خدای دا کتاب وینا دا پیغمبر دا حدیث تا پیغم مسلمانی کتا غیر مسلم که مسلمانی خو بس دا کتاب وینا دا او کتا غیر مسلمی رو بیا بسر باسو خدا حرام دا حلال دا ترلور حلال دا او دا خور سر نکاح حرام دا مور سر حرام دا لور سر حرام دا او دا ترور لور سر کولشی ماما لور سر کولشی علماء نوی قسم پا خدا دا شیب آمونن سبا ما کور که خور دا ما کولی دا خواخ دا بل لولی ورکن پلا ور سر ولی نکاح نکو دا ما لور دا بز ما خواخ دا بل چا لولی ورکن دا سوچ تالا و نمو پیدا کرده